نسیما ورشا مدینه لارا آشنا دے پاکے نسیما ورشا مدینه لارا آشنا دے پاکے خیر البشر خیر الرسل خیر الورا دے پاکے خیر البشر خیر الرسل خیر الورا دے پاکے چه الہی ورتا قسم پا ودوها کڑی دی وتا آواز ڈکلا رمز پتواها کڑی دے او تسلام انزلنا الى تشکا دے پاکے یختی کا ربو کا اقرار دا فتر دعا دے پاکے دا حکایت پنامت ذکر دا اسرا دے پاکے زمن نبی زمن نبی زمن نبی زمن نبی پا مرسلانوں کے بہتر نبی دے زتی قربان شما علما معتبر نبی دے بر نبی دے بر نبی دے صبر سرنگ شمستاد محبت نبی تورات زبور انجیل دے ڈک دی دا صفت نبی تورات زبور انجیل دے ڈک دی دا صفت نبی چی قرآن گورم تعریف دا مجتبا دے پاکے سوال دا خلیل باب دا کلیم دا التجا دے پاکے انی مبشر دا زیر دا عیسیٰ دے پاکے زمن نبی زمن نبی زمن نبی زمن نبی زمن نبی پا مرسلانوں کے بہتر نبی دے زتی قربان شما علما معتبر نبی دے بر نبی دے بر نبی دے فرد اعظم چے پا عالم کی دنا سود دے آغا فرد اعظم چے پا عالم کی دنا سود دے آغا دا جبروت نہ داخل شوے پلاہوت دی آغا چین ترتیب دا ماہیاتو دا دنیا دے پاکے اے مدعی چی فقط ذات دا کبریا دے پاکے جس میں اطہر دا مدینے دا نا خدا دے پاکے زمن نبی زمن نبی زمن نبی پا مرسلانوں کے بہتر نبی دے زتی قربان شما علما برنا بر نبی دے بر نبی دے بر نبی دے دا عبداللہ پسترگو عبر دا ہجران راغلی ترینا باران دا مرواری دو پگرے بان راغلی آواز دا رات شفاف دا برکو دا بریخنا دے پاکے اے مدعی ولی سبق دا ابتلا دے پاکے قدری اثر روشان دا خسن دا لیلا دے پاکے زمن نبی زمن نبی زمن نبی پا مرسلانوں کے بہتر نبی دے زتی قربان شما علما معتبر نبی دے بر نبی دے بر نبی دے چی وخل پا نبی وی ذوالجلال اے موزی نڑی گی نا اغدیوال شفر گن فصل دا تور زلپ نوی مزنکڑی پاغی سرونو شال ڈال مثل پنر خزید خیدر نشنو ورساری پزید ڈول خائی نڈال زمارونو استاد صاحب علیه الرحمت عالم دینو او زه چې یو میپل ته لړ شمه نو چې ما کومه خاکه ذهن کې تیاره کړي نو سامعینو کې ما ته کسان وایي دا پلانې کلام ووایه نو د هغه کلامونه علمي خو انتهایی غربت و
نو مدینی منورې ته نصیب نو شوی هغې کې یو کلام لیکلی دی وایي چې ډال مثل په نر ښځي د خیدر نشي ور سره په ځای د ډول خاین ډال زوړ بشي خو عبدالله به معلوم نکي چې مجنون دی که منصور دی که بلال اے رقیبت لو تا دا حجاز میں ضرورت سدی اے رقیبت لو تا دا حجاز میں ضرورت سدی تگلا حاجت سدی او خیال او تصور میں دا حرم کو دل حرم لرے مدینہ دا مکی پا منزلونو دا یو نگرخانه میں دل دا دوارا تصویرونو دا او آیا چه پاتی پکی بغد مسافت سدی تگلا حاجت سدی او خیال او تصور میں دا حرم کو دل حرم ماتا عالمنا دا عزیر علم خواب دی قرآن عظیم کا مشہور واقعہ دا کال کم لبست ہوئی ماتا عالمنا دا عزیر علم خواب دی ماتا زید کشف دی موزی لرا حجاب دی اے مدعی وای زیاد دین سعادت سدی تگلا حاجت سدی او خیال او تصور میں دا حرم کو دل حرم اے رقیبت لوتا دا حجاز میں ضرورت سدی تگلا حاجت سدی او خیال او تصور میں دا حرم کو دل حرم سمرا چی عقلونا دی سلام زما دا عقل کی سمرا چی عقلونا دی سلام زما دا عقل کی چرتا چی شاعر وی یا ادیب وی زما نقل کی چرتا چی شاعر وی یا ادیب وی زما نقل کی نو اے شاعرہ مخی دل بید دے حقیقت سدی یا شاعرہ مخی دل بید دے حقیقت سدی تگلا حاجت سدی